بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد گرانو کتونکو لکه څنګه چې تاسو وینئ چې موږ د عرفات په میدان باندې موجود یو او دلته په لکونو خلک را جمع شوي دي د دنیا جهان خلک راغلي دي مختلف رنګونه مختلف ژبې او مختلف ملکو سره راغلي دي او ټول په یو میدان باندې د یو الله رب العزت تلبیه لوړه کړې ده او یو د الله رب العزت توحید بیانوي نو موږ په دې میدان کې موجود یو په دې غټ جمع غفیر کې ناز یو نو په دې مبارک ورځ باندې او د دې مبارک ورځ مطابق به کم شری مسائل چې دی هغه به د مولانا احسان الله ساجد صاحب زو پښتنې وکړو چې کم هغه عبادت او کم هغه اعمال دي چې یو حاجی دا میدان ته راسي دته دا په کار ده چې دغه عبادت او دغه مسائل او دغه احکام زیات اهتمام وکړي در ټول در مخه زه دا دعا کوم د الله رب العالمین څخه چې الله دې زموږ دلته راتګ او دغه عبادت او دغه دردل پر او عرفات باندې دا دې قبول او منزور کړي دا غسی کوم وګورو د عرفات د ورځې ډیر عظیم فضیلت راغلی دی په احادیثو کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه پر دغه عرفات پر میدان باندې هغه درېدل دي د ماپشن مونز د مازګر مونز هغه یو ځای دوه دوه رکعات ادا کړی دي او د دې بعد بیا په عبادتو باندې شروع کړی د لمر له دوه پوری نبی علیه السلام لاسونه پورته کړی او دعاګانې کولې او بلې خواته کوم وګورو دا یو ډیر عظیم ورځ ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ډیر زیات فضیلتونه بیان کړي بلکې سنن ترمذی کې یو حدیث دی نبی علیه السلام فرمایي وای دا هغه ورځ چې په دې ورځ باندې الله رب العالمین ډیر خلق هغه د خپل وروسه د خپل جهنم سره د خپل عذاب سره آزادۍ بلکې په داغه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي والله رب العالمین په دغه خلق چې د عرفات پر میدان باندې را جمع شوی دي د فرشتو او مخته په دی باندې فخر کوي ما اراده هؤلاء دا انسانان سره پر را جمع شوی دي تو ګوره د ټولو اجانو دغه احرام لباس کاغه عربي دي کاغه اجمی دي کاغه تور دي کاغه سپین دي د اسلام مساوات اسلام عدل دې ته اشاره ده او د دې سره سره رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا فرمایي په دا حدیث کې وای الله رب العالمین دا فرمایي چې اشهد ملائکتی انی قد غفرت لهم دا فرشتو مختدا اعلان کوي چې تاسو گواهو سره چې دغه انسانان چې په لکونو انسانان تر جمع شوی دي دا ما ټوله وبخشه دا غسی بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خیر الدعاء دعاء یوم عرفه و هغه بهترینه دعا چې د پټول کال کې هغه د عرفات د ورځې دعا نو نن ورځ هغه د دعاګانو ورځ او ټول اجان چې دی هغه دعاګانې کوي الله رب العالمین ته زاری کوي عاجز کوي او د مسلمانانو چې کوم مسائل دي د دې د حل لپاره الله رب العالمین ته لاسونه پورته کوي نو دا د دعاګانو ورځ د دې د نبی علی السلام په دې ورځ باندې ډیر زیاتې دعاګانې کړې دي او دا فرمایله چې بهترینه دعا هغه دعا ده چې هغه ما کړې ده او زما سمخ کې نورو انبیاءو کړې ده خیر ما قاله انا والنبيون من قبلي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير نو مجم پر دې عرفات باندې دا دعا کو چې الله زموږ د مسلمانانو ټول مسائل حل کړي زموږ په ملکو کې امن او امان راولي زموږ چې کوم معاشري دي دغه اصلاح وکړي که د خلق دي که زنانه دي که کشنیان دي که لویان دي الله ته د عاجزي کوو او الله رب العالمین دې زموږ سره حج قبول کړي د ټول مسلمانانو حجونه دې قبول کړي او ټول مسلمانانو مسائل دې حل کړي بیماریانو ته دې شفا ورکړي ناجوړیانو ته دې صحت او تندرستي ورکړي هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين